دلته یو سوال راځي چې دا سوا جده چې عبد الله بن عباس وړو کې دي او رب العالمین دومره پوهه په کتاب ورکړی دولا ته خو سړیره طالبین نه دا کړی بیر سفر یې نه دی کړی دا څنګه الله داسې پوه کړی دی جواب به وکړي دې ته محمد رسول الله دعا کړی دا د استاد نه په دعا اخلي عبد الله بن عباس ته نبی علیہ السلام دعا کړی وا اللهم علمه الكتاب والحكمة الله قرآن او حدیث باندې پوی کی بل روایت کی دی اللهم فقهه فی الدین وعلمه التأویل الله دین کې پوی کی او په تفسیر باندې الله پوی کی دعا کې خړیر کاری دعا خود مؤمن اصلي حدا دعا چې دې غرش لې غر دعا چې دې حدیث کې دی دا الله تقدیر بدلی صدقه او دعا امام بخاری دې رحمه الله امیر المؤمنین په حدیث دې ورونو ښا نظر کار نه کو چاو ته ول دا سترګې دې څنګه بنا شوي هغه ته وی به دعای امید خو به را ته دعا وکړه مور می دعا وکړه نو است بس رب العالمین دا نظر را لکلاو کړه د مین دونه دعاګانې اخلي مین دې مرټای ما خام چې کور ته تلې مور غې کرانی سا پر سرم ولا زور کوا می وم ولا وړه دعا به تکینو دا خو سم د غټه خزانه د ستا کور کې پلار نه دعا غواړه بختور هغه سړی دی چې دا غد پلار او مور د دعا موجودی نو عبد الله ابن عباس ته نبی علیہ السلام دعا کړې وا اللهم فقهه فی الدین وعلمه التاویل اے الله دین کې پویا کې او د تاویل دل تمانه د تفسیر الله ته د قران په تفسیر باندې پویا کې زمون څومره مرګري چي دي منګم الله ته دعا کوو الله په قران پویا کې منګم پویا کې په رب العالمین دویمه وجه دا ده عبد الله ابن عباس د پیغمبرۍ په کور کې پیدا و رسول الله د کاکا زوی و کنه نو ولده په بیت النبوه عربی کې مشهوره مقوله ده چې صاحب دار ادرا به ما فیها کور والا په کور خپویږي ښه خلک وایي هر سړی وایي د خپل کور په سبا ډېر خپویږي نو د پیغمبرۍ کور کې و د قرآن په کور کې پیدا و نو چې د قرآن په کور کې پیدا و نو بس الله رب العالمین ډېر ښه په قرآن باندې پوی کړ دریمه وجه علما ذکر کوي کثرت ملازمته ما رسول الله صلی الله علیه وسلم د محمد رسول الله علیه وسلم سره ډیر لازم و سا بس ډیر بد الله د نبی سره ګرځیدو او د چا سره چې څوک ګرځي هغه په خوی راوړي ښا محمد رسول الله په قران پویدنو عبد الله بن عباس هم الله په قران پویک پینځم وجه علما ذکر کوي لغت عربی باندې ډیر ښه پویده او قران چې دی به لسان عربی مبین دی شپږم وجه هغه داره چې دا مرتبه د اجتهاد ته په تفسیر کې رسیدلې و عبد الله بن عمر له سړی راغې وته وی ابن عمر ما دی آیات باندې پویه کز آیات باندې نه پویګم بس دی آیات باندې ما پویه کا چې الله فیض ما ذهن را کولاو کی آیات کم دی ګورای دیرشتم آیات ته وګورای اولم ير الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي افلا يؤمنون الله وی دا خلق نو ګوري دا کافر چې اسمانونه او زمکه کانتا رتقا دا بنو ففتقناهما من وشلو الكلاوم کړل نو دسی بنا که چه که پویگی و کنه پویگی بس ملان باشد که چپ نباشد ملا با دیتا ہوئی چه نه چپ کی گی خواه لانه وی دیر اثر جواب ایده
صحیح مولا دے کنا سنگا مولا دے توئی چدے و چپکی گین چن چپکی اگے تا کڑتن ہوئی اگے تا مولا ونہ ہوئی عبداللہ ابن عمر اشد الناس اتباع لرسول اللہ دے سوک دے صحابہ کے عبداللہ ابن عمر دے خلق تے تپوس کئی دے دی آیات سے مقصد دے کان تارت خن پپتقنا ہوا اللہ ابن عمر وی مرگر خپا نشی گورے سب دے نپوئے گا دا نپوئی دل دا می علم دے کنا چی او سیز بائن نپوئے گا او توے نپوئے گا او چی او سیز باندے نپوئے گا او توے خپوئے گا دے خاما قدیبے چی نپوئے گا وائے نپوئے گا او چی پوئے گا وائے خپوئے گا خم پکی موائے وائے گزارے والا پوئے گا چی لس گزا ٹوب شے والے خیر دے و دعوہ وکا دری بتا بچت پاتی شی نن دا قصہ خراب شوی دا خا نن کسڑے دو حدیث سووئی گا نا دو یو کتاب کیوی نی او بے دیویل چھ دا روایت بچن گئی نو دا بے سمد علی بن مدینی زوی دے جواب کئی یو چھ خوائی کہ دے شی دا با موضوعی کہ دے شی دا با زعیبی کہ دے شی دا با بلی دا با بلی احتیاط با کے خا امام مالک نا ته څولېخ ته مسلو ته پوس شوې نه پوېږم امام بخاری وې لا درې دا خو نیم علم دی کنه اځې وې موږ څنګه وې چې نه پوېږم دا سی وای وای نه پوېږم علم کلی خو الله سره دی شرع قائد کې ویلې دي اسباب د علم څو دي درې خبرې متواتر دی او عقل سلیم دی او حواس دي نو په درې کارتو صبح څو نه ښکار ته وکی دا ټول څیزونه موږ نه مجهول دي زمان مجهولات دیر دی تاسی بوئے ہوئی چھ مجهولات زمان چون دیر دی سنگ پدی اس انگی پوئی دیر مجهول دی از ما مخیتا کافی پر ادر دی کہ چوٹ کی دی دی سبا کی نپوئی گم پی دی تختا کی چمرہ لرگی لگی دلی نپوئی گم دی لوڈ سپیکر کی با چمرہ دی برا چت کی با چون سیخی چون با شگئی پکی نپوئی گو لان دی دی پرش کی با چون دا پہلا چې دا بر سونه شیشې نه جوړ نه پوي وګان مو جوړات دی دی وای په زیاده دي چې عالمون په زیاده ته جاهلون انسان ته ویل شي وای دا ډېر غره دي ځکه مجهولات ډېر دي په تفاولن او تعالم خلق وای سبا مسله الټه شوې ده درې ورځې به امیر صاحب تبلیغ لړ شي چې راشي به نو تعمیر ونه ویلې او شیخ الحدیث دی ته ونه ویلې والله چې جنگ د سکه سبا دې پلار مړي تعزیل هم نه دی ځما د امیر صاحب نه دی ویلي نه نه گزاره کول غواړي ور عبدالله ابن عمر دې چا ته ویل دې انبیا دې څه مقصد دی او یار نه پوهېږم مړه وای څه وکم وای ایتی ابن عباس ابن عباس له ورشه هغه کې ورشه ته پوښتنه وکړه صحابه ډېر ښه پوهېږو ماشاءالله ابو موسی اشعری له سړی راغی وته وای ابو موسی اشعری دین کې خدا حیا نشته دی ماته یو مشکل جوړ شوی دی سم اکثر بعضی خلق بعضی آیات یا بعضی مسله مونږ ویو یا خفای وای دا غلی دا مولای سی وای دا خزو مسالې کې کوي نو چې مولای سی به مونږ کې خزو مسالې او تخپل معالم نه لست ډسوي او خزی دیم سبق نه دی ویل دا بس څنګه کی او به مشکل جوړیږي یاره مونږ هیڅ وای دا خبره کې مکوا نه به کو ته میرا بانه شدا کا پانی دی قرانون نه لری کوم به نه ویو چی په کې مخ به ویو دا د الله کتاب دی مونږ د دې مزدورانی او څوک چې چا مزدوري خدمت کوي کنه مونږ ټول د قران خادمانی خادم عربی کې څه ته وي مزدور ته مزدوران د قرانی عبید یو مونږ عبید څه ته وي مرای ته مونږ د الله مرای نه مرای خو د مولا کار کوي کنه ابو موسی اشعری له سړی راغی او ته ویلې ابو موسی ماته یو مشکل جوړ شوې ده څه مشکل جوړ شو وای ما وعده وکړ زه پویدم نه د خپل زنانه په تی باندې مې خوله کې خدا په یې تیر شو نو دا به اوس ما باندې حرام یو کنه ابو موسی اشعری ته وای یار زه خو ډیره باریکه خبر دی مې ورزنه پوهیږم څنګه چې بل څه ته ونه وایم وای څه وکم
وَيْئِتِ ابن ام عبدین ابن مسعود لورشا دیکھ پٹو خبرو بانے ماشاءاللہ ڈر خفوئی گی خواہ عبداللہ ابن مسعود لراغے وَتَمِمِلْ اس نکیگی نبی علیہ السلام ہوئی چھ رضاعت من المجاعی دولے گینا ما فتقلم آدم شم چی اوز خیدی تو غٹ سڑے راغے ابی موسیٰ شریع توئی ما زا قال لک ابن ام عبدین ابن مسعود دتا سوئے لے او ایتا سیوئے لے وَإِلَّا تَسْأَلُونِ مَا دَا مَحَازَ الْحَبْرُ فِيكُمْ دا مولئی سے چیو ارمانا بیتا پوسنا کوئی خواہ صحابو کے دا صفتونا ماشاءاللہ دیرو نن خوچ دا بلنا دیتا پوسو کاؤ تانے اونکا وربوزی را بوٹ کردی ولی دا ما دا کدو پانی ویری خمانا بیتا پوس کردی ویکن ندی قصو تا دا غم کوئی دا رلما دا غا کوئی گور ابن عمر دے دا سیو تانوی چیز دا خلیفہ بچے ایما و تاوی ایتی ابن عباس سنی عبداللہ ابن عباس لور شئی عبداللہ ابن عباس لسڑے راگے و تاوی ابن عباس دے ایتسا مقصد دے چی اسمانون ارزمک بنو اللہ کلاو کڑا عبداللہ ابن عباس و تاوی کانت السماوات لا تمتر و کانت الارض لا تنبت ففتقهم اللہ بالمطر والنبات دے مانا دادا اسمان بنو باران بتے نکی دا زمک بندہ و شنکے بتے نکی دا اللہ کلاو کرد اسمان نے باران راو رو زمک کی پسل دا خکارش پا پتقنا ہما دا مانا دا سڑے را پاسے دا عبداللہ ابن عمر مجلس تراغے ویچا چلوش بس الحمدللہ زمان کاروش خان ہمو خیر خلکو اس خوچے رچاتے ویل زنب ہوئے گا ما تو خبر آبانے را بشی بے بس سجان کئی مناسی دیسے کے ناستے زانت مولا مولا کے مولا خدسی لے کابل چے دے ننا دانا دے پکار عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ تاویل سیر تاویلی ویدہ سیرہ تاویلی عبداللہ ابن عمر ویلی الا انی الان قد علمتو انہو قد اوتی پحم کتاب اللہ الان قد علمتو ما تا وسبتا ولگی دا چھے انہو قد اوتی پحم کتاب اللہ چھے عبداللہ ابن عباس اللہ را قرآن کریم پویا ورکڑی دا مدرسی وی نوی والی نوی دی دادا عبداللہ ابن عباس مدرسہ و مکہ کی شاگردان دادا عکرمو مولا ابن عباس تاوس ابن کیسانو عطا ابن ابی رباہو مجاہد ابن جبری مکیو گن صحابہ مرود سے تبینو دویمہ مدرسہ دا قرآن مدینہ کے وان دارو تفسیر دا مدینہ منوری چہ داغی مشر استاز عبی ابن کعب رضی اللہ عنہ دا دی مدرسی مشہور طالبان ابو العالیو محمد ابن کعب القرزی وغیرہ وغیرہ عراق کے دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ دا قرآن دارو تفسیرو چداغی مشہور شاگرد علقمہ ابن قیسو مسروق ابن اجدعو اسود ابن یزیدو امام شعبیو حسن بسریو قتاد ابن دعام سدوسیو نورم پاکی خوش شاگردانی روزلیو یمن کے دا معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ مدرسوا دارو تفسیر پا یمن کے دا معاذ ابن جبل شام کے دا ابو درداؤ دا تمیم داری رضی اللہ عنہما پا شریک ایوہ مدرسہ جوڑا کڑے وا چاہے کہ میرے قرآن درس کاؤ وغیر سالک نو دا خبر غلطی دی چی بازی خلق ہوئی یرا دا قرآن مدرسی نوی قرآن مدرسی وی خود تنوی پتہ تنشتا او کتاب دی کتلے ندے دا دو اعتراضون بازی خلق کئی منہ بیداتی شروع کڑے دے بلی کڑے دے بلی کڑے دے اصل کی دا معترض سڑی سترگی پٹی خواہ کلا دا بازی زورور شی اب اپا نا خبر ہے اعتراض کئی کلا سڑے دے یو خبر ہے نا خبر نہیں اوے بیخی دا دا بیداتا ہو دا سیزونا لگ تحقیق کا والغواری زمن مرگریم کلا دا غشی دا لگا بی احتیاطی ہو کی حدیث بانے مخ کی حکم ہو کی جدا ضعیف دے ہیں
بیا وای دار له وګوره چې دا به صحیح او که ضعیف وي نو حکم مخکې که معلومات مخکې یو بله مهمه مسله دې ځای کې چې هغه د تفسیر د قرآن سره متعلق ده هغه دا دی چې د مفسر دپاره ضروري علومه مشهوره خبره دا ده که نه عوامو کې وایي د قرآن ترجمه به هغه څوک کوي چې پنځلس علوم یې کړي ښه دا غلطه خبره ده ولې غلطه ده ابو بکر د کومې مدرسې نه فارغ و عمر او علي د کومې مدرسې نه فارغ و صحابه خو یو هم د پنځلس علوم نه وکړي او قرآن یې ویو ویو دمړه دا ټکی بل شان و سیوتی لیکلی دي اتقان کې چې کوم سړی د قرآن تفسیر کوي کم څه کم چې د هغه په دې پنځه علومو به پنځلس علومو باندې څه وي عبوري نو دی خو یو د پنځلسو نه څوارلس جوړ شو وایي څوارلس علوم دي نه پنځلس دي او دویم یې دا ویلی چې څوک ترجمه کوي نو هغه لبه پکاري نه نه چې مفسر د قرآن وي نو هغه لبه پکاري دا علوم امام سیوطي راوړي دي الاتقان فی علوم القرآن کې کم کم دي اول علم اللغه ته به د لغت په معنی باندې پوهېږي که نه چې د قاله دا معنی ده او د یقولو دا معنی ده داسې نه چې معنی وکړي اقیم الصلاة ډوډۍ وخورئ دا اقیم الصلاة خو معنی ډوډۍ نه ده اقیم الصلاة خو معنی لمونځ وکوئ لغت باندې به پوهېږي علم د لغت دا ډېر مهم شی دی کتابونو کې دا راځي وایي دا د علم ادب کتابونه دي نفحة العرب دی او مقامات دی او المتنبی ده او الحماسه ده او دا بل دی او دا بل دی بای سادهګان وی وی دی که خو ادب نشته دی وی نه څنګه ادب دی نه مړه هغه ادب دی د پلار او مور نه یاد که هغه ادب ده ته دا نه وی دا ادیب ویلی کېږي ماهر په لغت عربي کې دا تا نه ادیب جوړی په لغت عربي کې دې ماهر کوي دویم علم دی علم النحو چې دې کې به ته اعراب پیژنې دا فاعل دی دا مفعول دی دا من مضاف الیه دی دا بل دی دا بل دی دریم دی علم الصرف چې دې کې به ته اعلال او اشتقاقات پیژنې سلورم دی علم معانی پنځم د علم الاشتقاق د کلمې ماخذ به پیژنې اووم د علم شپږم د علم بیان اووم د علم بدیع تلخیص کې درې واړه ذکر کړي اتم د علم القراءات قرأت باندې به پوهېږي نهم د علم اصول الفقه اصول فقه به تیار دی لسم د علم اسباب النزول سبب النزول به مدته یادي یولسم د علم الاسماء والصفات تا ته به علم الاسماء والصفات هم یادي امام سیوطي علم اسماء والصفات ته اصول دین هم ویلي دي دولسم د علم الناسخ والمنسوخ ناسخ منسوخ به هم پیژنې چې دا ناسخ دی او دا منسوخ دی دیارلسم دی علم الفقه والاحکام څوارلسم دی علم الاحادیث التي هي الشارحة لمجملات القرآن هغه حدیثونه چې هغه د قرآن د مجمل بیان یې کړی شرح یې کړی ده هغې باندې به هم پوهېږي دا څو شو پنځلسم دی العلم الوهبي هغه علم چې الله یو بنده له ورکي او د یو آیات نه تدبر شي کولی استنباط د مسایلو تی شي کولی دا پنځلس علوم دي دا مفسر له څه دي په کار دي یو بله مسله چې دا ډېره مهم باس دی او ډېر زیات
قیمتی باس دے پدے باب کے چھتے تا معرفت و اصح طرق تفسیر صحیح طریقے تفسیر بچنگ پہ جانے خواہ تفسیر بہو پہ جانے کنا قرآن تفسیر بچنگ کے پدے بینوے چیرا بس آیات دارے خویر جی فرمائی لی دی نا فرمائی لی نسو جوڑی گی چا فرمائی لی دی او چنگے فرمائی لی دی او کمزے کے فرمائی لی اس کو بہوے کنا پڑھن دوستر کو بہت تفسیر نکے تفسیر بہ پہ جانے خواہ تفسیر رو پہ جانا یو تفسیر یو یو تب پاسیری تفسیر مانا وضاحت او تب پاسیر چا چلی کلی دیو دور تب کلی دیو پانے ڈکی کلی ابراشی تفسیروں کی انشاءاللہ زبے زیب پسے ہوئے ما داود علیہ السلام بارکے دی تب مپسیرین دو سٹی کلی کلی دی چا محققین مپسیرین وی کہ عقیدتاً چاوی لی دی ایمان نکیوزی حاروت و ماروت بارکے چا کمی خبری کلی نو دیلا با منگا مخ کی یوں مقدمہ ذکر کو مقدمہ بدائی چھے معرفت و اصح طرق تفسیر صحیح طریقہ را تفسیر بچائی چھے دا منگا او پی جانو چھے دا تفسیر صحیح دے او دا قرآن تفسیر با پدی طریقہ کو پدی طریقہ بے کو پدی طریقہ بے کو امام ابن کثیر رحمه الله او شیخ الاسلام امام احمد ابن تیمیہ الحرانی رحمه الله اگر فرمائی وید قرآن کریم تفسیر دا با پشپگو طریقو کی گی بس دیشپگو طریقو مانے با قرآن تفسیر سیی کد دین نورا خواچات سویلی و با بخنی سو طریقی دی شپگ طریقی اول تفسیر القرآن بالقرآن فما اجملا فی مکان فا انہو قد بسط فی مکان آخر دا قیدہ دا دا قرآن دا یو آیات تفسیر دا با پبل آیات کے یو زیکی کی اجمال راغ لے رہے نو بل زیکی دا غی تفسیر راغ لے رہے دا دی مثال تا سیو گو رہی سورہ ہود لگ را وارو بھئی یول سم پارا سورہ یہود من کان یرید الحیات الدنیا وزینتها نوفی الیہم اعمالہم فیہا وہم فیہا لا یبخسون دیات تگو رہی اللہ وی سوک چی دنیا و داغیر دول خواڑی زب پورا و لور کما بس دنیا چی سوک خواڑی دغایات کی سوئی اللہ وی زبولا سوئی کما پورا بے اولوال کما وستغی آیات کی دی چھ سوک دنیا غواری نو اللہ وی ولور کئی سیدہ کنا تا سیدے ناس تو کی بدا سی کم خالی کی چھ غیب ویلی چھ اللہ منگلہ حلال لی زقران راکی یا اللہ منگلہ دنیا راکی سورہ بقرہ کی دی چھ جیسے باجلہ ملاد شیلتا ہوئی چھ ربنا آتینا فی الدنیا اللہ دنیا نغوارم چیزا ما کور مختنی موٹر والاڑی رب العالمین و دعکارو نی نو خلق دنیا غواری واللہی نور کئی او دی آیات کی دی چی پورا بے اولوار کوا نو تب ازان قیسی دیکھے نکے چی دا با یا دسی او یا با غسی قائدہ خو معلوم دا کنے چی پا ما اجملا پی مکانین بس اتا پی مکانین آخر بس آمان دی قرآن سا اس تفسیر کو سورة بنی اسرائیل کی دی آیات تفسیر دے آیات تلسم من کان یرید العاجل تعجلنا له فیها ما نشاء لمن نرید ثم جعلنا له جہنم یصلاها مذموما مدھورا اللہ وی چوک چھ تلوار گری دنیا غواری وربکو خوٹکے دے ما نشاو لمن نوری دا چھ زمائی مشیط ویرادے وشی
نگور ډیرو خلکو غوختلې دا والله ول ور کړې دا د الله اراده او مشیت بشوي کنه او ډیرې غواړي او الله ول نه ور کوي ولې نه ور کوي اراده او مشیت به وسې نو د قران یو آیات دی هود کې اجمال دی بنی اسرائیل کې داږي څو شو تفسیر دا یو طریقه ده تفسیر القرآن بالقرآن دویمه طریقه فإن أعياك فبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم كدين تعجز شوي چه تفسير دو قرآن دي پو قرآن نشه كوله یا تميلاو نشه نبي بي پا حديث دو رسول الله كي او دا دين دوين تعبيرو كي تفسير القرآن بالحديث د قران تفسیر به په څه معنی کې حدیث معنی به کې حدیث به معنی خان منکر حدیث باندې جوړی ځنه چې حدیث نه منم دا ځکه قران متن دی قران څه شی دی او حدیث دغه شرح ده او د متن او د شرح مینس کې موافقتي تعارض نه دی د معتزله دا خبره غلطه ده چغه وی قران یقینی دی او حدیث زنی دی تاسو نه پته العرب کې میو غلطه قیادت ته ذکر کړی دا وی عرض الحديث علی کتاب الله قران به حدیث سره پیش کی ک جوړې دغه خطخه اصول شاشه کې ویل دي کنه ک تطبیق راته خو صحیح به یو کنه نو به حدیث ورسه ولې شي قران او حدیث چرې د دې تعارض ناراضی دا خبره ضرور ستوېم ان شاء الله دلته یو سوال راځي سوال دا دی چې قران هم یقیني شه او حدیث هم یقیني شه به قران او حدیث څه فرق شه به سار مونږ کې وری دا حدیث نو انما الاعمال بالنیات و انما لكل امرئ ما دا حدیث وایې کنه جواب بدا وکړي قران معجز دی په کمال اعجاز او حدیث کې اعجاز شته دی او کمال اعجاز پکې نشته دی د قران په شان یو ځل عمر رضی الله عنه ویلو د عمر دا قول امام بغوی په شرح السنه کې نقل کړی دی او امام دارمی هم ذکر کړی دی په سنن دارمی کې او دې کې رد دی په خلکو باندې چغه منکرین حدیث دي قران منو خو حدیث نه منو دا به ظالمان دا خبره کوي یاره قران منو خو حدیث نه منو مړه حدیثو کې دروغ دی وای دا ډېر یو لوی فتنه ده چې هغه فتنه ده څه شي د انکار الحدیث او چې څوک قران نه مني نو هغه حدیث نه مني کنه او چې حدیث نه مني قران هم نه مني امام شافعی رحمه الله اغبا ویلی وی کل ما حکم به الرسول صلی اللہ علیہ وسلم فهو مما فهمه من القرآن محمد رسول اللہ چی کمی خبری کڑی دی نو دای دا قرآن نا پهم کڑی دی دای دا قرآن نا معلومی کڑی دی دا دی مثالو گوری چی حدیث دا قرآن شرح دا حدیث کرا غلی دی گوری انما الاعمال بالنیات در مدار دا عمل پا چه بانی دی نیت بانی دی دا دا قرآن دا کم زیر پاهم شوی دا وما امرو الا لیعبد الله مخلصین له الدین دا دا دینا پاهم شوی دا کن درنگی سورت نیسای وصل شپاگم آیات کی اللہ وی إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله الله وإما أنت كتاب رالي قلي دي بحق لتحكم بين الناس تدخلك منزك بسلي وكي بما أراك الله فأغت سباني چه الله تخودني دي ما أراك الله صدي ده حديث ده رسول الله دي كتوكو ايش حديث ده ضرورت مشتا ویا ما ته قران کې وخیو چې ما اراک الله چې الله دا ته خودلی دي
دا قران کې وخایدا کوم ځای کې الله خو دي دي دارنګ قران کې الله وې قد قال الله من قبل الله مخ کې ویلي دي دایو کوم ځای کې ویلي خدای حدیث کې ویلي دي کنه دی بسر دا وېره دا قران او دا حدیث تعارض راغی دا اصل وې قران هم واحد او حدیث هم واحد او دلیل د وحیتوب دا دی وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى سوره نجم کې الله وې پیغمبر د خواهشاتو نه خبرې نه کوي دا وحي خبرې کوي دارنګه الله قران کې وایي غالبا سوره نحل څلور شپې ته کې دي وما انزلنا عليك الكتاب الا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه اے نبی کتاب می ترالی گلے دے دا صد پارا لیتو بینا لهم اللذی اختلفو پی تو بینا باب کڑیر وضاحت مانا مراد دا چه خب وضاحت ہو کنو خب وضاحت پا چه کی گی حدیثو پانی کی کنو امام ابو داودی او حدیث را وڑے دے الا انی اوتیت القرآن ومثله معهو محمد رسول الله وای مال قران را کړی شوی دی او مال قران په شکل نور را کړی شوی دی نو دا نور چې حدیث نشي نو اس شي نو کوم خلک چې هغه منکرین حدیث دي دا خبره ده دی بالکل غلطه ده او کوم کتابونو کې چې دي چې خبره واحد د قران سره برابر و نو اخلو به او کنه نو به پریدو دا خبره هم غلطه ده ورسو به دا مونږ الحمدلله په دعوی باندې ویو چې دنیا کې یو حدیث هم د قران خلاف نشته دی کله واحد واحد کې څه نه تعارض نه بعضی خلک وایي مونږ ته وایي دا معلومیږي کنه ګوره دا راغی او دا راغی او دا راغی امام ابن کثیر الباعث الحسیس کې وایي دا طریقې په جاندل غواړي حدیث ته متعارض ساغه چې دې حدیث کې تعارض ده نو ته اول د دې حدیث سند وګوره سند یې صحیح دی او غلط دی سند خوره مهم خبره ده کنه سند د حدیث وګوره نو سند یې صحیح وو نو به چیرې د قران سره تعارض نه راځي د دینه بعد به ته وګوره ناسخ او منسوخ تا د کم یو زمانہ مخکې دا او د کم یو زمانہ روسته دا نو روستنه د مخکینی د پاره سو ګرځیدا ناسخ و ګرځیدا مخکینی منسوخ کړ نو بهم تعارض ختم شو د دینه بعد به وګوره چې دا روایت د صحیحینو دی او کدا روایت د غیر صحیحینو دی او دا مو چې هر حدیث چې از موږ د مذهب نه خلاف وي یا به مو اولی یو یا به منسوخ یو یا به متروک یو یا به مردود یو ها د صلی الله خبرې کې حدیثو کې چرې تعارض ناراضي ښا دی بسان لدا مسله را ویستلا او به دې باندې ډېر تفریعات وکړو حدیث ظنی دی او قران یقینی دی خبر واید حجت نه دی کله به وایي او کله به وایي حدیث قران ته را پیش کنو وګوره که موافق ویلو کنو وی غرزاو دا غرزاو دی د خوان ور کوي ښا حدیث یقینی دی ولی حدیث د پیغمبر رانه کله سړی خپم شي چې د خلکو د پیغمبر نه څه بدمندلی دي چې بس پیغمبر حدیث یو داب سي شوی زیدا جواب کوم دا جواب ته دونه د پهلوان بچي چې د پیغمبر د حدیث جواب کې پیغمبر په حدیث عمل وکړه جوابونه ته مکوا دا څو طریقې شي د تفسیر د قران دریمه طریقه تفسیر القرآن به اقوال الصحابه د قران تفسیر به د صحابه او په اقوالو باندې کې امام سیوطی لیکلی دی وای تفسیر به د صحابه او په قولی ولی فانهم ادرا بکتاب الله دای په قران ډیر خپویدل وای د صحابه په وینا به عمل کې ولی سلور وجوهات ذکر کړي تفسیر به په قول د صحابي باندې کې یو ادرا بی کتاب الله دای په قران خپویدل
دویم لما شاهدوهم من القرائن د نزول د قران سچ کم قرینی وی غدی لیدلی دی والاحوال عند نزوله احالاتهم لیدلی دی ولما اختصوا من الفحم التام الله ولا پوره پوی ور کړی دا والعلم الصحيح صحيح علم ولا الله ور کړی دی والعمل الصالح صالح عمل ولا الله ور کړی سمانا صحابه چی دی دای د قران قرینی لیدلی دی د قران د نزول احوال لیدلی دی الله ولا خاص پوی ور کړی دا په علم د قران کې خسته علم دی او سب خسته عمل دی نو تفسیر د قران به په چا باندې کې اقوال صحابه باندې ټول صحابه په قهادی او چت علمونه ول الله ور کړی دی غزالی سیم احیاء علوم الدین کی اول جز کی دا صحابہ دا علم مبارک دی کی علی رضی اللہ عنہ یعنی کذب سورۃ فاتحی تفسیر ولیکم لسقل علی بعیر واحد یوخ بین شوڑے سڑے سورۃ فاتحی بانے یو دو بخ بار تفسیر لیکن دا پقی ہی کنا چاو تا یعنی علی دا بسلی کے پی نو آغدی سینے تا اشارہ وکڑا وای ان ها هنا علما منه الله دې زړه کې د فاتحه علم چلې دي نو چا ته ویل چې علي هو یا کنه نو هغه وی یا لیتنی وجدت له احلا کما ته اهل خلق من دلی وی ما بو ته دا ویلی وی ته سه اوس قدر نشته دی وی دیو جن امام حاکم لیکلی دی مستدرک کې چې تفسیر د صحابي چې کله د صحابه نو نقلی د ډیرو نه ویدا په حکم د څه شي کې دی مرفوع کې دی او که یو صحابي نه یو د بل نه نو دا به حکم د مرفوع کې نه دی به بدی کې تحقیق کول غواړي عبد الله بن مسعود بویلی رضی الله عنه نعمه ترجمان القران ابن عباس د قران خط ترجمان عبد الله بن عباس دی رضی الله عنه علی رضی الله عنه مبارک راضی یوسنی علی ابن عباس فی التفسیر دا بیلی ابن عباس با تفسیر دیر خطویی گی او دا بیلی که ان ابن عباس ینظر الی الغیب من ستر رقیقا ابن عباس دا قرآن دا سوئی لکه دا چه دا پتی خبری دا پردی دا شان رو باسی خوا التفسیر والمپسیرون کی مرداوی دی کلی دی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ تا چاویلیو ابن مسعود ته قران باندې پویږي سیوتی اتقان کې دا روایت ذکر کړي زرکشی البرهان کې مراوړې بخاری کې دا روایت ده عبد الله بن مسعود ویلې والذی لا اله غیره ما نزلت آیه من کتاب الله الا وانا اعلم فيما نزلت واين نزلت قسم په الله قران کې یو آیات نشتا مگر ما ته معلوم دی چې دا کوم ځای کې نازل شوی او په څه کې نازل دی ولو اعلم احدا اعلم بكتاب الله مني تنال المطايا لا اتيته کما ته یو تن معلوم شي چې هغه په قران خو پویږي قسم په الله او خان ستړي کوم خو په زمخه بخاری کتاب التفسیر کې دا روایت راوړی دی جند بن عبد الله روایت امام ابن ماجه راوړی دی بسند صحیح هغه وایي تعلمنا الایمان قبل ان نتعلم القران فازددنا به ایمانا منګه اول اجمالی ایمان یاد کو به هم قران یاد کنو په دې هم دغه ایمان به زیات کړه الله دې قران باندې زموږ ایمانونه زیات کړي Oh,